ریموټ سټاپ سرویسز کار څه دی په نیټورک کې؟ اوس زما سره ډېر په نیټورک کې ډېر هیوي سافټویر کېدلی شي چې زما کلاینټ کمپیوټر د هغې د چلولو وس نه لري. نو زه وایم چې دا خو چې نه لري نو زه به دې دپاره هر یو دپاره پاورفل سیسټم اخلم. نو تا ته وایي چې یو پاورفل سیسټم واله دا ټول سافټویر په هغې کې انسټال کړه او چې دا څونه زما سره کلاینټ ناست دي دا ټول به لاګین کېږي او دغه سافټویر به لکه لاجیکلي به فزیکلي به دا زما سره په یو سیسټم باندې انسټالي لاجیکلي به ټول استعمالوي. نو دې ته ویلی شي ریموټ سټاپ سروسز. داسې یو سافټویر چې هغه ته په نیټورک کې شیر کول غواړي ته چې دا هر یو سیسټم نشي سپورټ کولی نو بس په دې یو کې به انسټال کړم هر یو یوزر به لاګین کېږي خپل یوزر نیم پاسورډ به انټر کوي او دغه سافټویر نه خپل کار اخلي. نو دې ته ویلی شي ریموټ سټاپ سروسز. راځو اول انسټالیشن کو بیا یې کنفیګریشن کو. صحیح ده. نیکسټ ریموټ سټاپ سروسز. اوس پورې موږ ټول بره رول بیس باندې لګیا وو. اوس رالو نیکسټ ریموټ سټاپ سروسز انسټالیشن. نیکسټ بیا لږ ټیم ډېر اخلي. صحیح کویک سټارټ. نیکسټ سیشن بیسډ سټاپ ډپلایمنٹ. نیکسټ بیا به نیکسټ کې کو پر کا ضرورت شو ریسټارټ کېدلی هم شي. ډپلای دلته اوس ویډیو سټاپ کوو دا ټیم ډېر زیات دی خو دې وخت کې چې دا به کلوز شي هلته به ریسټارټ ته ما نه ښودله دا به کلوز شي اټومیټیک به ریسټارټ تاسو به کلیک هېڅ نه کوئ دا په خپله دوباره هم دې ځګي له بیا راځي په خپله دې ځګي نه سټارټوي ښه یعنې دلته به تاسو څه نه وایي بس ویډیو نو اولنی درې سټیپه دي. اولنی چې کله پوره شي سیسټم اټومیټیک ریسټارټ شي بیا په دې دوو کې نه ریسټارټ کېږي. صحیح ده. خو ما تاسو ته ووي چې تاسو به کمپلیټ هېڅ نه کوئ دا اټومیټیک په خپله سټارټ اخلي دا کوم ځګي نه چې کوم ضرورت وي د هغه ځګي نه په خپله سټارټ کوي. ښه کاین ماسټر تاسو څه ویډیو ایډیټ کول لپاره غواړئ په هغې کې دغه کې بیا مسلې دی چې هغوی سره خپله لوګو ورکېږي نه او دغه واټر مارک نه راځي بیا نه هغې کې اوس طریقه شته هغوی چې کوم ځای کې ولې نه ایسه ټریل ورجن دی ګورئ اټومیټیک زما په ځګي نه سټارټ شو. صحیح ده. دا دوه سټیپ پاتې دا وشي بیا مخکې ځو. ښه که تاسو وګورئ درې واړه سروسز زموږ سره سکسسفولي انسټال شو. صحیح ده. بس دا به دې خوا وګورئ ښکاري تاسو ته که نه دا ایډرس تاسو ته ښکاري دا ایډرس به زمونږ نیکسټ ټایم په کار راځي. ښه دا ایډرس دی نو دا څه دی https://server.dt.com زمونږ ډومین نیم دی او RD web یعنی ریموټ سټاپ ویب RD web دا زه به دې نه یو سکرین شاټ والم دا به ځان سره وساتم چې بیا دغه کې څومره اډمنسټریټر ما د څومره ویب سایټ یې پبلش کړي نو زه به ډېر په اسانۍ سره په دې ایډرس باندې هغه اکسس کوم. نو SN به ولیکو SN دلته دا نوم باندې هېر نه شي که نه نیو دا کلوز کړه. ها اوس نیکسټ وګورئ. ښه د انسټالیشن نه پس دا دی ریموټ سټاپ سروسز دا به یو کلیک کې بیا به راشي کویک سیشن کلیکشن دلته به راشي دلته وګورئ ډیفالټ زموږ سره درې سافټویر پروګرامرز یو ته ویلی شي دا درې زموږ سره پبلش دي نو دا ته وایي چې ته پکې د خپل چایس هم راویستلی شي موږ خپل چایس څنګه راولو فلحال دا درې دي زما نور هم پکار دي تاسو به ټاسک ته راشئ پبلش ریموټ اف پروګرامز
دا وګورئ تاسو ته ښیي کوم یو پبلش کول غواړئ. زه ته غواړم چې دې ته زه پبلش کړم ورپیډ پروګرام ته پبلش کوم، لکه مطلب هغه ټول پروګرامونه دې دلته راخیستي، صحیح ده، چې کوم تاسو سره په سیسټم کې انسټال وي. او بل ریموټ سټاپ کنیکشن ته پبلش کوم، پینټ پروګرام ته پبلش کوم، ټول پروګرامونه به راواخلي، صحیح ده. نیکسټ وکړئ، بالکل دا درې شي پبلش. بس دې ځکه پورې کار و، دې نه پس نور زموږ صرف په کلاینټ سایډ باندې دغه کوم اډرس نه چې ما تصویر واخیستو دا صرف اکسس کول دي. کلوز. دلته وګورئ هغه پروګرامونه نور هم اضافه شي. بس د سرور سایډ همدومره کار و. راځو کلاینټ سایډ ته. पासवर्ड ए 1 2 3 का 1 2 3 the client to spell username CLIENT client password 1 2 3 so password هذا نه د دې سیستم چې خپل کوم یوزر نیم هغه څه client dash pc څه کنه client dash ځان دې دلته tools دلته وګورئ چې دا نو پاسورډ نارمل ورکړل 1 2 3 کمپیوټر کې راځي client dash pc client dash pc password 1 2 3 بله دا نور یوزر هم صحیح ده دا یو الریډي دی دا بټن دی کلیک password abc 1 2 shift 1 ولې کار نه کوي کني ته خو ګورئ کنه restriction سو خان با hdi سو احمد راشدین ولا restriction لري ورن کار کړو دا نو account login خاص computer restriction دا دی واپس دې ځای نه لري یا ریفریش کړئ نشو ګورئ abc 1 2 shift 1 2 اوس دا یوزر څه کوي سیستم ته لاګین شو او د دې دغه پروګرامونو ته ضرورت دی نو دا به سمپل راشي او دغه اډرس به ولیکي دغه پروګرامونه چې څومره یا به دې د ټول هلته انسټال په سرور سایډ باندې دي دا په کلاینټ سایډ باندې استعمالوي براوزر به کلو کې انټرنیټ ایکسپلور تاسو سره راوي ښه اډرس سو https https:// بیا سلیکلی سرور دا د سرور کمپیوټر نوم دی .dat.com زموږ ډومین نیم دی او بیا /rd یعنی ریموټ ویب RD web मतलब remote desktop web دا به انټر کړئ continue to this website دا به کلیک کړئ دی خو وګورئ دا ته وایي چې ته څوک یې چې ته دې ویب سایټ ته یا دې سرور ته لاګین کېدل غواړې نو هغه به دلته ولیکي چې administrator یم پاسورډ دی abc 1 2 shift 1 2 sign in yes
third دې نه ولا ADM ها سوري دلته صرف administrator باندې لیکي domain name زموږ سو dative کنه backslash او بیا administrator دلته ګوره ماته وایي you must enter a valid domain name domain چې تا نه انټر کړی ته څنګه مخکې ځي نو هغه میسج راکړی موږ ته بس ولاړ یو نو domain name یې انټر کړ دا یس کړ په فرست ټایم خامخا ټیم ملي ښه چې پروګرام هم کولاوي هغه هم ټیم ملي خو ګورئ څه چې ما پبلش کړیو کلاینټ سایت په خپل سیستم باندې هغه ټول راځي ته شو نو چې کوم پروګرام کې کار کوي جست کلیک مثال د دې ضرورت دی ورپېټ تا په لړ ډیزاین مخکې شو نو دوباره مو دا صرف یونیک دی او دا کیلکولیټر می پکار دی جست کلیک اوپن الاو کنیکټ نو بیا پاسورډ غواړي ABC12 shift 12 پر سکیورټي دا په اسانه چرته اکسس کولای شي دا ور ریموټ ټیسټ فون تاسو ته مطلب ریموټلی موږ څه کوو یو سافټویر یا یو پروګرام یو اپ موږ اکسس کوو نو فرست ټایم دا ټیم ملي ښه په هر څومره سمال سایز کې هغه خدا خپل پروسس کې نه ورپسې کوي پوه شو ور باندې نو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې ریموټلی یو سافټویر په یو بل پروګرام کې انسټالي او په نیټورک کې په خپل سیستم باندې هغه کولاو کې بس تاسو سیستم باندې دومره لوګ نه connected to remote کولاو شو کنه نه کولاو شو کیلکولیټر فرست ټایم دغه لوډینګ کوي او چې څه کول غواړي کولی شي 5 multiply by 6 is equal to پوه شو باندې بس تا پکې دا ټایم په دې واخیستو چې لګال دا ټایم الریډي کېدو کنه اته موږ سٹارټ کوو